سلامونه او نیکی هلی د ژوندون تلویزیون قدرمن کتونکو وارث خان يم چې دغه خبرونه قربتو پر غاړه لرم. قدرمن کتونکو ژوندون په اروپا کې ژوندون په اروپا کې لیدونکو زوس د سیوډن د ارلو فخار کې لکه څنګه چې تیر شوی پروګرامونه تاسو کتلی دي تاسو خو یو نړۍ مننه کو. اوس بیا موږ ژوندون په اروپا کې دغه پروګرام موږ اوس د ښاغلي حاجي صاحب محترم کور ته راغلي وو او تاسو ته د پښتو موسیقي یو پخوانی آله در پیژنو چې هغې ته د افغانستان کې مختلف ولایتونه دی ته قسم قسم نومونه اخلي. اوس د قندهار ولایت ورته جاپانۍ وایي، فرض کا ننګرهار یا مشرقي طرف خلک ورته بینجو وایي. نو نورې پوښتنې به حاجي صاحب سره ولرو. حاجي صاحب نه به پوښتنه وکړو چې حاجي صاحب آیا دې ته بینجو وایي که جاپانۍ وایي، او دې سره څنګ کې به موږ تاسو باندې حاجي صاحب نه نغمې هم واورو او حاجي صاحب څخه پوښتو. تشکر کوم چې تاسې موږ ته دعوت راکړي او زه خپل په واسطه خپل ژوندون د تلویزیون تماشاچیانو ته د زړه له کومې د مینې محبت سلامونه رسوم. خدای دې وکړي چې دا یو شی موږ وایو او دوی ته خوند ورکړي یا خوند پر واخلي او یا زه وکولای شم، چون چې زه خپله استاد نه یم د دغه شي. وینې دا چې تاسې ما ته دعوت راکړي، زه یو جهان مننه ستاسې نه کوم. ای صاحب، څومره وخت کیږي چې تاسو دغه جاپانۍ کا ورته وایم یا بینجو ورته وایو، څومره وخت کیږي چې دغه بینجو تاسو غږوئ؟ تقریبا د 10 کلنې څخه زه غوم. نو بیا دلته رالم سویدن ته، وینې څو کاله مې نه درلوده، ډېر دیغوم، باید زه پیدا کړم. یو نفر تللی و امریکا ته، د امریکا څخه یو کوچنۍ دانه راته راوړله. نو زه نه پوه شوم چې په څو رانیولې وه. وینې $200 باندې راته راکړه، خو کور یې ودانه $200 هم نه شو، خو $100 مې ورکړه ورته. هغه تر اوسه پورې ما در اسره دلته په دغه کې یشېده، بخشه کې یشېده، ګای ګای وخت یې ژغوم اوس هم. Thank you.
ډېر ښه ډېر ښه شاماستې مستې کلندرې فکر کوم همدا به وه بله وه بله او دینه مخکې ما ګل راوړی او د شینکي باغه ما ګل راوړی بله وه صاحب څنګه اواز مو څنګه ده اواز لرئ که نه؟ اواز بس زه اواز نه شم ویلی نه دا اواز تاسو صرف نغمه یاده کړې ده یعنې اواز سره آشنایي نه لرئ؟ بله وه اواز نه شم ویلی یو وخت مې اواز وایې وینې داسې هغه د لس کلنۍ او دولس کلنۍ صاحب ډېر مې خوښ شو مګر دا تا چا اجازه نه راکوه چې زه دا کار وکړم. څنګه صاحب داسې کېدلی شي چې اواز څوک ونه لري یا فرض که ونهشي کولی چې سندرې ووایي او بیا موزیک داسې ښه وغږوي دې وجه څه وي؟ ولا دا تمرین دی نو تمرین څخه کېږي نو ته ډېر تمرین وکړې اوس زه ډېر دغه نه لرم تمرین نه لرم دا بیا دا داسې موزیک داسې شی دی چې یوه ورځ یې تمرین ونه کړې بله ورځ لاسونه ګوتې وینې پر بله لار ځي داسې. عاجي صاحب تاسو دې خبرو کې وویلې چې چا اجازه رانه کړله اواز دپاره پلار موږ مشرانو اجازه نه راکول چې زه دا کار وکړم یعنی چې اواز بې وار بې دی خوښ کې راته کوله وهلې راکول چې ته باید دا کار ونه کړې. یعنی موږ په جامعه کې موږ په ټولنه کې سندرې ویل چې کوم دا یو ما په نظر باندې لویانو ته یا مشرانو ته یو جرم غوندې ښکاري که څنګه که سره یې داسې عیبې بولي نه د نه د ښه وینې دا اصلا زیات دغه سازنده اوس دا پیسې بیا اخیستې کندهار کې یا بیا لوکان رخصوله دغو دغه سندرې وو دغه شیان بهیې وو دغه شیان بهیې ویله نو بلا خوند نه نه ورکول دا کار مه کوه دا ورکه نه دی ښه دا د دغو کار دی. قدرمن کتونکو دا لړۍ به تر کومه روانه وي چې زموږ مشران یا زموږ لویان زموږ د اواز یا د موږ د سندرو مخه نیسي د موږ د موزیک مخه نیسي او موږ ته خنډ جوړیږي؟ نو حاجي صاحب ته څه نظر لرې تا نه وروسته نسل زمن دي مسیان دي هغوی ته ته دا اجازه ورکوې چې هغوی د سندرې وایي موزیک بالکل یې ورکوم ولې نه که دوی داسې وکولی شي یا وغواړي حتی چې دوغنده زه کوای سم دغه کومک به هم زه د دوی سره وکړم ما په نظر خپله بده نه ده دا موزیک یا اواز ویل یا موزیک یا یوه اله ژغول دا بد ما په نظر خپله دا یعنې ټوله بدکار هم نه دی نو ښه دی چې سړی یو شی زده ولري زه دغه راواخم زغوم یې کم را کم شیان په وایم یا ښه یا کازه یا تا ساتیم په تېر دی د هرې خوا نه حتی د غیبته یې راګرځولی یم د یو سات په تېرېږي وینې سرګرمي ده که ما اولادونه یا زامنې وغواړي وکوي زه په خوشحاله کېږم ولې ده
شاه صاحب دا راته ووایه چې دا ستا تر مخ چې پراته ده، مخکې چې ما وویلې چې د قندار خلک ورته جاپانۍ وایي او د مشرقي ننګرهار خلک ورته بینجو وایي، تاسو څه وایئ دې کې؟ دغه دا چې دوی جاپانۍ دغه بینجو چې دا خپله انګلیسي نوم دی بلې وو، او جاپانۍ خپله یو وخت ما دا درلودی وینې باندې لیکلي وو مېد ان جاپان، چې دا ما کندهار کې د دغه پیشن پروسی دوکانو کې رانیولې یو کوچنی یو ښایسته شی وو، نو باندې لیکلي وو مېد ان جاپان. نو زه خپله فکر کوم چې دا اصلاً د جاپان څخه رانقل شوی دی. څنګه دی نو اوس هم په افغانستان کې خلک کار اخلي دا په محفلونو کې غږی که څنګه؟ دا په ډېر په ډېرو ځایو کې دا استعمالیږي، افغانستان کې استعمالیږي، په انډیا کې استعمالیږي، پاکستان کې استعمالیږي، نیپال کې استعمالیږي، ډېرو ځایو کې دا استعمالیږي. او دا ډېر زړه دغه ده زول انسترومنت دا ستاسو وایم. ډیر ښه. څنګه چې دا چې شته ورته ده، رباب ته ورته ده، دمبور ته ورته ده، اې دې تارونه څومره یې؟ تارونه اصلا دا څلور تار لور ولري، درې دوه تار لاندې لري هم کفایت کوي. بعضې بچکانې وراچولي لکه د رباب ده، نو د دې اواز تقریبا داسې د تنبور پر خوا، د تنبور پر خوا باندې دا دغه کیږي ځي، یعنی تنبور ته ورته ده اواز، تنبور ته ورته ده، بلې تنبور ته ورته ده. او داسې بعضې یو رقم دغه دي، دا د تاري نه پوهېږم چې څه شي، نو بېږي خو نه مې ما ولا کس دا دی، ډېر ښه شیرین اواز لري ځي. بعضې وخت په یوټیوب کې ګورم اروم. حاجي صاحب ډېره مننه درڅخه کوو، او په آخر کې د ژوندون تلویزیون لیدونکو ته که څه پیغام څه پیام لري، او بیا آخر کې تاسو څخه یو نغمه هم اورو، په همدې نغمې باندې به له خیره سره پروګرام چې کوم ده هغه پای ته ورسوو. قدمون کتونکو د پروګرام آخري شیبې دي، تاسو څخه یو نړۍ مننه کوو چې زموږ ملتیا مو وکړه ژوندون پروپا کې. ژوندون پروپا کې دغه پروګرام قدم کتونکو تاسو دینه مخکې هم لیدلي پروګرامونه دینه وروسته به موګورئ، دا پروګرام به موګورئ. نو ما وارث خان ته اجازه راکړئ د بل خبرونه پوري. حاجي صاحب په آخر کې څه پیغام څه پیام لري؟ پیغام پیام ما هغه دغه دی، د هغه څوک که په موزیک اخته وي یا موزیک وي یا شوق علاقه لري، خدای دې وکړي چې دوی ښه ځانونه ورسوي پکښې کې، زده یې کې وینې داسې نه وي. ما خپله شی نه دي زده، تا چې هغه څه شی مې درلودل هغه مې داسې ستاسې و مخته کړله. او که څوک درس وایي یا مکتبو کې وي، خدای دې دوی ته واسه قوت ورکړي چې خپل ځانونه ښه ورسوي، د افغانستان خپل د خاورې دپاره خدمت وکړي. موږ خو وروره په داسې نوثال سپین ږیرې شو، موږ نه د خدمت یو نه د بل شي، بس نو